څوک ظلم کوي هم دا به حال وي. تاسو خپل کور ګورئ. دا د هغه ظالمانو کور دی کوم چې اته کسان شهیدان کړي وي. دوستانو هغه د اتو کسو سره چې ظلم شوی و ساتی شوی و ټول موږ روان یو. انشاءالله د هغو په کور پسې به اور چوو، هر څه به یې ختموو، اور به ورکوو، اور تاسو به یې خپله ووینئ. ټول ځوانان، سپین ږیري، مشران، کشران ټول ماشاءالله راغلي دي. ویڈیو مخ کی شیئر کریں. شریک بچی کاغه کی هغه کنا تو فقته درو چا فز جانا جانا رکت وک رکت وک موټر رکت په شت خوخه کرے. ان شاء الله ګروان یو هغه دی ظالمانو کور پس بو سور چاو. افسوس چې موږ ته دی هم په ګوته ټولو ځوانانو څخه هیله کوم ځوانانې سبا د تا سره ظلم کېږي، بله ورځ زما سره کېږي. نن اوه ماشومان قتل شوي دي، اوه ځلان قتل شوي دي. د هغو ګلانو په مقابل کې که سستي وکړ له استخدام کا که په حرکت کې سستي وکړ پښې د خدای مات کا زر زر حرکت وکړه. ویډیو ګروپونو کې شیئر کړئ ملګرو، ویډیو شیئر کړئ. ان شاء الله چې موږ به اوس اور هم اچوو. هر څوک چې ظلم کوي خلاف یو. ترون یو که سما شمال ته پر شي په هغه کې یو مخ په مسول را هغه اوسه ما لې ته وې مخ سره هم کری وکړو. هلا هلا راکات راکات یو ماته کې یو ماته کې راکات وکړو. نره تکبیر الله اکبر نره تکبیر الله اکبر
دا د منګلو کوم مشران کشران ځوانان ټول خوست میشتي حاضر دي. هغه ظلم چې کوم د وړو ماشومانو سره شوی وو، هغه ظلم چې اته کسه یې په یوه ورځ ورته شهیدان کړي وو، موږ یې نشو زغملی. انشاءالله د هغه په کورونو پسې، هغه ظالمانو پسې موږ روان یو، ټول ځوانان کشران مشران روان یو. انشاءالله د هغه کور ته به اور واچوو، که چېرته ظالم قاتل موږ ته په لاس راغی نو خو به یې تور تاسو به یې وینئ. آئنده کې به بیا انشاءالله داسې څوک نه کوي. ان شاء الله چې موږ به خپل کار عملي کوو. اوس به تاسو ووینئ موږ به خپل کار سرته رسوو. د هر څوک ظلم کوي خلاف یو. اوس به زو د هغه ظالمانو په کور پسې به موږ اور واچوو، او که موږ ته دی په لاس راغلل نو انشاءالله چې دی به مختور وي، تاسو به یې وینئ چې موږ هغه څه ورسره کوو کوم چې د خلکو زړونه ورته ډک شوي دي. تاسو دا ګورئ دا ټول موټر را روان دي، خلک ښه ډېر دي ماشاءالله. ټولو منګلو څخه هیله کېږي چې د بلد ښار لږ مچاله شوې
او دا غنا فرق کوم درکی ناسی دې دې څه د نومه په جوړه نه پر دلو راځه نن په دې ته موږ شاهد دا او تاسو ته خو غذر کوم چې شاهد او که څه قتل کړه غازی دې تا تا ټول د منځه سره دا د دې څه د نومه آفرین حیدر منگل صاحب ان شاء الله چې موږ مخ پر وړاندې روان یو هغه کار به کوو کوم چې موږ فیصله کړی ده الله اکبر پیٹرول رو روی موبائل بند سے سدات روپے پر تو نہ لارا ہے یہ بٹری وار کوئی ملگرو زنگ مو آئے لائب یا خرابی کی زنگ مو آئے ویڈیو مخ کی شیئر کر ویڈیو مخ کی شیئر کرو دا خلق حقا دی منگلو قوم کشران مشران دی خوز کی چکم آتا کسائی شاہدان کھڑی مو گروانی پا غو کور پسی ورا چاو ترسو نور تا عبارت سی چی بیا داسی ونا کڑی آغا چی آتا کسانی شاہدان کھڑی دی مو با انشاءاللہ دی غو کور پسی ورا چاو چی راتلون کی کی بیا داسی ظلم سوک ونا کی دا دی منگلو کشران مشران وانان طول راتل شوی داسی وینای انشاءاللہ چی دی غو کور پسی با اس اور رو چوالا کی گی ملتیام ہوگا جلالہ تا یو بائد جلالہ وکلی دا خدای تا کلو رنگی گی سینک جلمی پلکر رن لونا کد سینک جلمی بچے المسای آرا کتو کا پیس بجاز بائیو کا نارا تکبیر اللہ اکبر نارا تکبیر اللہ اکبر آب کیونا بخیل دا مسلمانو کا امت مرکتا مستلار چی سوست کی دیگان سمکی اگه تروانیو اگه دان کردی دی زرم و شد سر دیان دی مشر نمخت مشر دی دیان نمخت حرکت حرکت دانو بیخی نزغ عمل کی گی ملگرو زکا اگه وارا ماشمان وارا که اتا دانی چرگوڑی تو ملکی در نا تو خدای دا دیر ظلم نا دای دیر زور نگواری دا خو انسانانی وجلی دی وارا ماشمانی وجلی دی
آیا زمانه پولو مسلمانانو تخیل کنیم؟ پرون زمان دزغمل دو یا نه؟ پول مسلمان دو تکنی کوک بایا سچا سرا ظلم نکی ویڈیو مخ کی شیئر کی ویڈیو مخ کی شیئر کی تر سو ہر سو کی ہوئی نہیں پرون بچارا قتل سو رونا سچا کنیم تاثیر بارا قتل سو چپا کنیم تو عربو راوزا مسلمانا حاکی سوار روزا ہیلہ دا چوک خبر نہیں شاہو خانک دی وی ٹول زانو نہ راورا سوئے ٹول زانو نہ راورا سوئے گانو سیمو تم نگدی اس دے کور تا نگدی سلک بیسی ڈیر دی بیسی ڈیر دی ماشاء اللہ ویڈیو مخ کی شیئر زنگ مو ہے او یو دو ہیلا کوم دوستانو زنگ مو ہے زنگ مو ہے لائیو ٹول کا تشی جوڑے ہے ہیلا ٹول لائیو کا تشی لائیو خراب بڑا معشمان پدا سے مرگ چوک وزن نور دی مگ ہگا ظلم نشوز غمالا ان شاء اللہ مگ با اخبل حق سید خواہ کورون کے کل کوئی پاتی ہوئی زنو نہ روا سوائے ہر چرتا چک پاتی ہوئی خواہ شاہ نک دے چک ہوئی زنو نہ روا سوائے کشران مشران سپین گیری زوانان ٹول راغلی دی ان شاء اللہ مت بہس کور تا ورزو کمو چی ظلم کڑے وخشتی کڑے وڑو معشومان شہیدان کڑے وڑو معشومان اسی کدا خبر ملگرو زان سمان ملگرو دا دی هغه شهیدانو کورونه دی چې ټولی په یو ورځ دی یو کور په ډزو په ظلم وژلی دی دا دی هغه وړو ماشومانو ورونو خویندو ټول دی یو کور غړي هغه شهیدان دی تاسو یې خپله ګورئ چې تیره ورځ یې همدا هغه شهیدان کړي دي دا هیڅ د زغملو وړ نه دي ملګرو دا بیخي د زغملو وړ نه دي ان شاء الله چې مونږ به اوس دې په کور پسې ور اچو
ځای ځای نیټ سم کار ونه کی ډیرو بخای نو کوشش کوم چې داسې ځای ته شم چې لایب نیټ ښه کار وکړي. ملګرو دا هغه کور دی چې اته کسانې شهیدان کړي دي. ترې دا مخامخ شنه دروازه دا ړنګ لوچ تاسو وینئ دا غریبانانو څخه اته کسان شهیدان کړي دي. دا هغه کور دی چې په یوه ورځ ترې اته کسان جنازې د دې کور څخه وویستل شوې. دا هغه کور دی چې اته کسان په یوه ورځ په وینو لت پت د دې کور څخه ویستل شوي دي. دا غریبانان عاجزه خلک تاسو خپله ګورئ د کور یې ګورئ. بار سر ختم سوال ویڈیو مخ کی شیئر کرے ویڈیو مخ کی شیئر کرے مجھے کور تر اور رسید ختم کر کور ورنہ وضو کور دروازے تو ظالمانو کورونا دی کومو چې اته کسان شهیدان کړي دي. دوستانو کله چې لایب بند شي هغه ځینې ملګري زنګ ووایي دي زنګ مه وایي. دا هغه کور دی تیره ورځ یې اته کسان وژلي وو ماشومان یې وژلي وو. لوګي تاسو وینئ ملګرو هر څه ته هغه دی تاسو یې خپله وینئ چې د دی په کور کې لوګي جګ شو. تاسو لوګي وینئ ملګرو نفر داخل ته تللی دي. داخل ته ډېر نفر تللی دي داخل ته ټول نفر تللی دي. هلته به انشاءالله خپل کار پیل کړي. زه کوشش کوم
کور دین نشم ان شاء الله چې ټول کور په سبه اور چول کیږي نو کوشش کوو چې نو پر پیدا هغه څوک چې ظلم کوي دا به حال وي چې ظلم کوي دا به حال وي موږ په ټول هر څه پسې اور اچوو موږ هر څه پسې اور اچوو موږ ته که هغه سړی په مخه راشي ملګرو زه د کور نه دېخه راغلم داسې ور ماچوه ور څه وچوه نه راپرېږده ملګرو تاسو یې ګورئ دا د هغه ظالمانو کورونه دي شاباسے انشاءاللہ نہیں ختم وکار سے لائے پاندا سے دوام لری لائے مخ کی شیر کا ہے ترسو ٹول تری برت واخلی انشاءاللہ نہ وڑو مشمان سرمنگ دیر پکر کروں یہ ادوان اپارو لگ وحلو خڑل بیتی دیری وال زکر چی اگوی موگ تا اگا کون نر آخو دلو کن چی ظلم کرده و اگوی سر موگ بال کو افکو بال کو ورن افکو بال کو وری نا ٹولی کی بال کوی هر ایو کتا واس وزوی سر شہیدان کڑی دوستان ہوتا سگور ہے مخامخ چکم کور کاری زیڑ کڑکائی جائے کم کور چی تاسو وینای دغا کوٹا چی گور ہے پا دیکھے کم کوٹا چی تاسو گور ہے پا ہم دے کوٹا کی پا یوزای غریبانان سر ناست ہو آتا کسان شہیدان کردی دا هغه ظالمانو کور دی کوم چې اته کسان په دغه کور کې شهیدان کړي دي
قادر ملنګ صاحب هغه خلک هم منګل و دې دواړه خلک وای تر زمانو هغه هم منګل ټول راغلی دي اوس دې هغه ظالمان په کور پسې اور هم واچول شو اسمان ټول وریښ شي لوګي دا مزه ولنه چې برق مزه دا وسو او تیتلان دي کې شي او خلکو کې شي دا برق مزه نه دا برق مزه نه شي او ورو شو دا نه شي چې څوک ظلم کوي هم دا به حال وي تاسو خپل کور ګورئ نه دې هغه ظالمانو کور دی کوم چې اتا کسان شهیدان کړی وي لوګي دي دې دای په هغه هر څه به ان شاء الله ختم کوو هم کورونا ور دیوالای حال اوس پکار مډور مسته کوي کورونا هر کلا چا شروع شي یا چې هر څوک ظلم کوي هم دا به حال وي یو څو پیسو په خاطر یو څو پیسو دی پاره یو یو جرب زمکه د پاره یا تک آسان وړم شومان ورونه فیندې شیدان کړي آیا د دې غمل وړ دی نو کوشش کوو ان شاء الله چې قاتلان هم پیدا کړو نو به قاتلان په سیم داسې ور اچو ان شاء الله چې ځوانان شته ځوانان لرو ظلم نور نشو برداشت کولای نشو زغملای موږ ظلم نشو زغملای هر څوک چې ظلم کوي کو راز به ان شاء الله چې دوی ونه ویني موږ د هغه ظالمانو کور پسې راغلی یو کوم چې اته کسان شهیدان کړي وو په یوه ورځ همدغه کوټه کې تاسو ګورئ مخامخ چې کومه کوټه ښکاري په دې کې غریبانه ناست وو ټول یې په یو ځای شهیدان کړي دي په همدې کوټه کې د مړی پر وخت کې په وینو کې لت پت کړي دي آیا دا د زغملو وړ دی دا زغمل کیږي زه کوشش کوم چې کور ته داخل شم هر څوک چې ظلم کوي دا به حال وي پلم ځکه کې آبادی وکی کنه اوس د ژوند نه دی خوند واخلي د هغه ظالمانو پرونی وحشت کړی اته کسان یې شهیدان کړي وو په یوه ورځ په یوه کوټه کې دا بیخي د زغملو وړ نه دی هم یو ملګری وایي دا ونې د څوک نه پرې کوي د همدې ونو د لاسه اته کسان شهیدان کړل د دې په خاطر چې دا یو څو جربه مځکه موږ ته را پاتې شي
هغوی غریبانان یوه خړه پړه کوتا کې تاسو ګورئ هغه مخامخ تاسو ته ما پخوا وښودله هغه د هغه غریبو کور دی چې په هغه اتاک په یو ځای ناست و دوی اته کسان ورونه او خویندې په یو ځای شهیدان کړل دا هېڅ د زغملو وړ نه دی هر څوک باید ظلم کوونکو سره همداسې چلند وکړي تاسو لوګي وینئ دلته دی وایي ونې مه پرې کوئ د همدې ونو د لاس کړه تر څو دا ونې او دا یو دوه پټۍ موږ ته را پاتې شي هغه اته کسان اوس تاسو ته مال ته قبرونه هم وښیل بیا به هم تر ته قبرونه وښیم په هغه کلی کې د دوی د یوه کور غړي هدیره جوړه شوه.